بسم الله الرحمن الرحیم زما د قتل به ضرور پتا الزام راځي زما د قتل به ضرور پتا الزام راځي مال افسوس د خپل مینی پنجام راځي زما د خټو ګټو کله دومره سپک مګڼه دلته چې خکولی هم راځي په احترام راځي ما یو لنډ غوندې شیر لیکلی د خپل زړه درد مې دی خوشانه غږ کیږي چې مې وایا کاوا مې رانه غواړي وایې مې که نه یې غواړي نه یې وایه خدایا بخنه در نډېره غواړم خدایا بخنه در نډېره غواړم ته زورورې زور له تا سره دی ستا له مخلوقه په زړه داغ لرم د دغې داغ ټکور له تا سره دی دا لیوانۍ دنیا دې ونړوه سیندونه ستا دې اور له تا سره دی خوښه دې کوم یو چې رالیږي راته زما تر بوره ورور له تا سره دی دا ګونګسې مو له پخوا اورېدې چې زموږ واک به بیا جلاد نیسي څوک به پخوا د مرد آباد کې اوسي څوک به طرف د زند آباد نیسي د تاریخ سپینې او سپېڅلې پاڼې د ځینو ځینو خلکو یاد نیسي دا سپین لباس کې د لستوڼو ماران درانه کابل نیسي بغداد نیسي خدایا بخنه در نډېره غواړم ته زوره ورې زور له تا سره دی ستا له مخلوقه په زړه داغ لرم د دغې داغ ټکور له تا سره دی خوښه دې کوم دا لیوانۍ دنیا دې ونړوه سیندونه ستا دې اور له تا سره دی خوښه دې کوم یو چې رالیږي راته زما تر بوره ورور له تا سره دی خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته تیاره راپورته شي او لمر وخوري یوه بلا په منډه منډه راشي رانه سیندونه وخوري غر وخوري یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي رانه زر وخوري بیا رغونه که همدومره وي نو خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته تیاره راپورته شي او لمر وخوري یوه بلا په منډه منډه راشي رانه سیندونه وخوري غر وخوري یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي رانه زر وخوري بیا رغونه که همدومره وي نو دا څو پلچکه دې ستا سر وخوري خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته تیاره راپورته شي او دا ګونګسې مو له پخوا اورېدې چې زموږ واک به بیا جلاد نیسي څوک به پخوا د مرد آباد کې اوسي څوک به طرف د زند آباد نیسي د تاریخ سپینې او سپېڅلې پاڼې د ځینو ځینو خلکو یاد نیسي دا سپین لباس کې د لستوڼو ماران رانه کابل نیسي بغداد نیسي خوب مې لیدلی دی حیران یم ورته تیاره راپورته شي او لمر وخوري یوه بلا په منډه منډه راشي رانه سیندونه وخوري غر وخوري یو څوک په چل د آبادۍ په نامه زور رانه واخلي رانه زر وخوري بیا رغونه که همدومره وي نو دا څو پلچکه دې ستا سر وخوري د قدرتونو او کمال خاونده دا بندگان دی ولی رنگ بدلوي نن په یوه سبا په بله درومي هر ورځ نوې نوې څنګ بدلوي سړي خواره را درومي ډلې ډلې سپېڅلې سوله مې په جنگ بدلوي داسې مشران مې درله نه دي په کار زما کلتور چې په فرهنګ بدلوي د قدرتونو او کمال خاونده د قدرتونو او کمال خاونده دا بندگان دی ولی رنگ بدلوي نن په یوه سبا په بله درومي هر ورځ نوې نوې څنګ بدلوي سړي خواره را درومي ډلې ډلې سپېڅلې سوله مې په جنگ بدلوي داسې مشران مې درله نه دي په کار زما کلتور چې په فرهنګ بدلوي تا د صلیب نشان په توره والی په دغه توره مسلمان وجنی یو افغان غیږه کې نږدې کړې ځان ته په هغه بیرته بل افغان وجنی تا
د صلیب نشان په توره والی په دغه توره مسلمان وجني یو افغان غیږه کې نږدې کړي ځان ته په هغه بیرته بل افغان وجني خپل انجیل شا پورې تړلی ګرځې خو لاروي د پاک قرآن وجني زم د صلیب نشان په توره والی په دغه توره مسلمان وجني یو افغان غیږه کې نږدې کړي ځان ته په هغه بیرته بل افغان وجني خپل انجیل شا پورې تړلی ګرځې خو لاروي د پاک قرآن وجني زما زار د لیونی کاشنا چې په سوکانو باندې ځان وجني زما ولس نه د څرمن ایستلې خپلو بچو ته ترې خیمه جوړوي له خپلې خونې ستړی ستړی راغلی زما په خونه کې دمه جوړوي سپینې او تورې ټاپې ستا سره دي څوک خلیلزاد څوک اسامه جوړوي ته د زما ولس نه د څرمن ایستلې خپلو بچو ته ترې خیمه جوړوي له خپلې خونې ستړی ستړی راغلی زما په خونه کې دمه جوړوي سپینې او تورې ټاپې ستا سره دي څوک خلیلزاد څوک اسامه جوړوي ته د بدرنګه تاریخ توره څېره ښه وایي نارې وهما لکه غلام په زولنو تړلی زما ممبر یې په ګولو ویشتلی زما امام په زولنو تړلی بې ګنا زړه مې دي خپل سری جانان لکه صدام په زولنو تړلی مننه همدومره بس دی نور نه وایم مننه د ورجیبی شا